بچه هغه زما رادو راوړه ته. یا پلاره خدای ته وګوره ناوخته دی ویده شه نور. یه سړی رښتیا وایي ویده شه ناوخته دی رادونه څه غواړې؟ د ګل خان مورې د عزیز خپرونه ده نوې قصه یې شروع کړې. وایي رښتیا منډه کړه بچه رادیو ژر ژر راواخله هله زوی جانه. غلی شو کېناست توتي ته یې وکتل غري واخیست ویې ویل زروی په خپل ټیکري څنډه یې کړې وه سترګې یې نه وې. زرو ویونکي کتابونه سه شنبې نه تر پنج شنبې د شپې 10 بجې. السلام علیکم. د ویونکي کتابونو خپرونې ګران اوریدونکو ستاسو کوربه عزیز کاروان یم. هیله ده چې روغ جوړ به اوسئ. نن د جنګزاد ناول 11 قسمت دی. په تیر قسمتونو کې تاسو په قصه باندې تر دې ځایه پورې پوه شوئ چې زرشال مریضه شوې وه او هغه تیر قسمت تر اخره پورې بیرته هم روغه شوه. تاسو په دې باندې هم پوه شوئ چې کله هغوی ټول د تحقیق نه بیرته راتلل نو هغوی وږي شوي او ټول غوښتل چې ناران په بازار کې ډوډۍ وخوري خو زر کال د ډوډۍ ونه خوړه او لاړو د زرشال خواته چېرته چې هغه تبه نیولې پرته وه د هغې څنګ ته ورغی او د هغې تر منځ څه تیر شو نو هغه هم تاسو په تیر قسمت کې واورېدل. خلاصه دا چې د زرک په زړه کې هم د زرشال لپاره مینه راغله او زرک داسې انګیري چې هغې وبایلله او زرشال ته تسلیمېدو والا دی. نو راځئ نوره قصه هم ستاسو په وړاندې. دریدېرشم باب چې زرک او شهاب د هغې کمرې ته ننوته نو هغې 2 بالښتونو ته ډډه وهلې وه او په خپل پالنګ کې ناسته وه. د زرک په لیدو د هغې په زړه صحرا شفق رنګ خور شو او د هغه په لیواله کتو یې په سترګو د بڼو شپولونه ښکته کړه. شهاب د هغې نه د هغې د بیمارۍ په هکله پوښتنه کوله او هغې ورته خپل کیفیت بیانولو. زرک د هغې په غلافي سترګو راټیټ لړزان د بڼو او د یاقوتي شونډو حرکت له کتل او د ځان سره یې سوچ کولو چې د بشپړ حسن دا مېرمن خو د مینې څه چې د عبادت لایقه ده. لږه لحظه کې نور هلکان او جنکۍ هم د هغې پوښتنې ته د هغې کمرې ته راغله. زرک ورو غوندې د کمرې نه بهر راووتو. د ماښام تروږمۍ د شپې تورتمۍ څادر له مخه چاپېره کړی و. دا د ناران په جنت کې د هغو اخري شپه وه. د شپې ډوډۍ چې وخوړلی شوه نو هغه ټول د هوټل چمن ته راووته. شپه یخه وه خو هغو ټولو سویټرونه او ګرم څادرونه له ځانه تاو کړي وو. ځلان خپل ټیپ ریکارډر ولګولو او شهاب عالم جان نوشیروان او هغه په خپله د اتڼ په ساز ګډېده. ډاکټر جمال او پروفیسر پروین د جنګلې غاړې ته کرسۍ لګولې وه او د بار نه یې د هغو ننداره کوله. یوه لحظه پس ټولو هلکانو یو بل میدان ته راښکل او په شریکه یې د اتڼ په ساز اتڼ واچولو. شهاب د ځان سره زرک په زوره میدان ته راښکلی او دا وخت هغه هم د اتڼ په دایره کې تاوېدو او لاسونه یې د اتڼ په پړقا کې پړقول. په هوټل کې ډېر ګڼ خلک د هغو د ګډا تماشې ته د هغو نه چاپېره ودرېدلي وو او لاسونه یې ورسره پړقول. یوه لحظه پس 2-3 غیر ملکي سیلګري هم د هغو دایرې ته ورننوته او په اتڼ کې شامل شو. دا هر څه ډېر خوندور او یادګار و. ګڼو خلکو د هغو تصویرونه وښکل. زرشال هم د موسکا سره د خپلې کمرې نه راوتې وه او د برنډې د جنګلې سره ولاړه وه او د زرک ګډا یې کتله. زرک ورته په اتڼ کې د ښکته نه لاس خوځول او ویلکم یې ورته وویې. هغې هم ورته د کټې ګوتې په اشاره د ښه اتڼ داد ورکړو. غیر ملکي سیلګرو ته اتڼ دومره مزه ورکړه چې په فرمایش یې 100 زره دا ساز بیا وغږولو او د زړه د خلاصه یې بیا اتڼ واچولو. زرک ته داسې محسوسېده لکه چې د ناران چاپېره غرونو د هغو سره د اتڼ په ساز ګډېده. د مخامخ د بابو سر په سر پرتې واورې داسې ښکارېدی لکه چې د سپینو زرو تاج یې په سر وي او د ناران په تخت ناستې وي. د ښاپېرو دربار لګېدلی او هغه ټول د دې دربار په منځ کې د اتڼ په ساز ګډېږي. هغه ټول په یوه دایره کې تاوېده. دایره چې د دې ټول کائنات د گردش سرچینه ده. گردش چې د کائنات د هر وجودي سیز منتها ده. ځمکه چې د لمر له وجوده تاویږي. سپوږمۍ چې د ځمکې له وجوده چاپېره ګرځي. زرک ته په سپوږمۍ پورې زرشال وریاده شو چې د هغه نه چاپېره په خپل محور تاوېده
او هغه د مینې په محور له ځانه په تاوېدو مجبوره کړو. هغه ټول د بیلو بیلو قامونو، مذهبونو او ژبو خلق دا تړن د مینې په یوه دایره کې چورلېده. څلور دېرشم باب. د واپسۍ سفر همیشه زړه چاودی وي، خو د واپسۍ دې سفر ګڼ زړه چاودي زړونه رغولي وو. هغه ټول په جیپانو کې سواره په سویل روان وو. زرک او زرشال د جیپ په وروستي سیټ کې اوږه په اوږه ناست وو. د هغو نه وړاندې سیټ کې موسکا د شهاب سره او په فرنټ سیټ کې نوشیروان یوازې د ډرایور سره ناست وو. د هغو جیپ چې په کنډه واوړېدو نو زرک او زرشال دواړو سیف الملوک او بدر جمال د ملاقات ځای ته آخري ځلې داسې وکته لکه چې د سترګو په کنډولو کې د ځان سره وړي. زرشال د زرک نه پارماني غوندې آواز کې تپوس وکړو، زرک موږ به چېرته دلته بیا راشو که نه؟ زرک د هغې ګلابي لاس په خپله ګرمه منګوله کې ونیو او زرشال موږ به دلته ضرور راځو او ډېر زر به راځو، زه او ته دوه په دوه خپل هنیمون ته. زرشال د هنیمون د ټکي سره بېواره وشرمېد او تر غوږونو سره شوه. په وړاندې سیټ کې شهاب هم موسکا ده په ګونګوسه کې څه داسې خبره وکړه چې باڼه یې ښکته په رخسار ولړزېده. د ناران په اسمان سهار راسې وریځې خورې وې. باران نه و خو د باران نه لامې وې. په لازه کې د سړک د غاړه په یو وړوکي شانې کلي کې ټولو د فوټوګرافۍ په بانه دمه وکړه. دا ځای لکه په کینوس جوړ د تصویر په شان ښایسته او رنګین و. دلته د غره د رڼو اوبو یو آبشار بهېدو. د آبشار په ویښ کې د اوبو په غاړه یو څو کټونه پراته او د غر کمر د چا خوشڅوقه سړي یو وړوکی شان کیبن جوړ کړی و. څوک په کټونو کې کېناسته، څوک په ګټانو او چا په خپلو خپلو کیمرو تصویرونه وښکل شروع کړه. ابشار لکه د سپینو زرو د تار غوندې د غره نه ښکته راتلو چې په ښکته ګټانو به پرېوته نو زګونه به یې تر کټونو لکه د پاوار په شکل کې خورېده. د یخ رڼو اوبو دا ترمکه به چې مخونو ته راتله یو عجیبه سکون به یې د ځان سره راوړو. دغه ځای کې څه عجیبه او ناویاته سکون و. د کیبن خوشذوقه مالک یو مقامي سړی و چې زموږ په فرمایش یې راته زر زر چای جوړې کړې. په خاورینو پیالو کې د دې چای خوند د 5 سټار هوټل د چایو نه زیات لګېدو. پیالې ورسره کمې وې نو هغو په وار وار د وی آی پي چای وڅښلې. ناڅاپه په وریځو کې د لمر سترګه راښکاره شوه. د لمر په راختو یو عجیبه منظر هغوی ټول هپنټایز غوندې کړل. د غره د سره را روانې د ابشار اوبه ناڅاپه زرزري غوندې شوې. د ابشار د سپینو زرو تار د لمر د راختو سره په پلوشه کې بدل شوی و. ابشار داسې ښکارېدو لکه د بوډۍ ټال د بره نه تر ښکته د هغو تر مخونو راخور شوی وي، ځکه چې د ابشار د اوبو زګ د هغو په مخونو تر مکه راتلو. دا یو نویاته منظر و. په وړومبي ځل زرک ته محسوسېده چې غرونه هم سندرې وایي، د ابشارونو موسیقي هم سور او تال لري او د بوډۍ ټال هم لکه د جلپریو ځمکې ته راکوزیږي. زرشال هم د هغه سره نږدې په تیږه ناسته او د دې منظر په سحر کې قید وه. ما ته نن معلومه شوه چې د غره خلق وجدان له کومې اخلي او فطرت سره داسې نږدې ولې وي. زرک په دروند آواز هغې ته خپل احساسات بیان کړه. زرشال چې هغه ته جواب ورکولو نو د هغې لهجه د هغې په جذباتو کې لکه د ابشار د زګونو لونده وه. او زرک ته ښه وایه، زما زړه غواړي چې د دې ابشار په غاړه یوه جونګړه جوړه کړو او باقي ژوند د ابشار د دې پهوار لاندې تیر کړو. د هغې رخسار لکه چې د ابشار نه رالوتې د بوډۍ ټال رنګونه ټول راټول کړي وو. زرک د هغې رخسار ته کتل، بیا یې ابشار ته کتل. د هغې رخسار او په رخسار خورې زلفې د ابشار په پهوار کې تر به تر وو. ناڅاپه د لمر سترګه بیا پټه شوه او هغه ټول لکه چې د منظر سحر نه آزاد شو. مخامخ د شاتوت او خربانو ونې یو بل ته داسې غاړېوتې وې لکه چې په شاتوت کې خربانې او په خرمانو کې شاتوتان لګېدلي وي. د کچه سړک په غاړه د ابشار د اوبو لښتې بهېدو. دا باغونه یې سیراب کول. د جنت د دې ټوټې نه د تلو اراده خو د چا هم نه وه، خو ژوند په یو پړاو کله ودرېدی شي. انساني خصلت هغه جنت کې هم نشي ساتلی. نو د وخت پایه وچورلېده او د هغو قافله په وړاندې روانه شوه. زرشال تر اوسه د ابشار د نظارې په ټرانس کې وه. د هغې رومان لکه چې پارېدلی و. په جیب کې هم هغې د زرک په اوږه خپل سر کېښود او سترګې یې پټې کړې. د هغې زلفې د مایحان باد په چاپو الوتې. د هغې لوپټه د هغې د غاړه نه ښکته د هغې غېږې ته لوېدلې وه او مرمرینه غاړه یې د زرک د لیواله سترګو وړاندې لکه د تاج محل ځلېده. د هغه سترګو لکه چې د جنت نظاره لیده او بیا هغه د خپلو سترګو زاویې بدلې کړې، ځکه چې د مرمرینې غاړې نه ښکته د کتو د هغه نظر تاب نه لرلو. د هغه لمحه وه چې بس ټوله د هغه وه. هغه له ځانه ناخبره وه. زرک روغ غوندې د هغې د غېږې نه د هغې لوپټه پورته کړه او د هغې په سینه یې خوره کړه. هغه نه غوښتل چې د هوا مرغان هم د هغه د جنت نظارې وکړي.
15 باب د سلور جیپانو قافله چې د بالاکوټ په پول وړېده نو د تیر غرمې 2 بجې کېدې. زرشال د پلاره خوب جوټه ورکړې وه. هغه د زرګ په اوږه سریخ او له ځانه ناخبره وه. د هغې مهینې زلفې د هغې په غېږه زنګېدې. لړ ځان د غوندې باڼۍ خپلو کې پیوست و او نیمکخې شونډې لکه د انګورو د سرې غونچې د هغه د نظر وړاندې وې. زرګ ته داسې محسوسېده لکه چې د هغې 2 انګوري شونډې د ژوند د ټولو لطافتونو سرچینې وي. تنمر پلوشې د نرۍ پوزې په نازک میخه کې د جیب په خوځېدو سره کله ځلېدې او کله مړې کېدې. زرګ بې اختیاره د هغې په رخسار خورې زلفې هوارې کړې او هغه یې له خوبه راویښه کړه. زرشال ویښه شه، بالاکوټ راورسېده. هغې سترګې وغړولې او د هغې د اوږې نه یې سر پورته کړو. د هغو جیب د بالاکوټ په بازار تېرېدو او لږه لحظه پس د کالج په گیټ ودرېدو. پرنسپل صاحب ته د هغو د راتلو اطلاع وه او هغه په خپل دفتر کې د هغو انتظار کولو. صنوبر استاد هم په برنډه کې اوړېدو راوړېدو. د هغو دا شپه په بالاکوټ کې وه. پرنسپل صاحب د کالج په عمارت کې د هغو د استوګنې بندوبست کړی و. مازدیګر هغو ټول د سید احمد او شاه اسماعیل شهیدانو په مزارونو حاضري وکړه. د شهیدانو مزارونه د بالاکوټ نه لږ بار په فاصله کې دي. هر څومره سیلګري چې بالاکوټ ته راتلنو دلته حاضري ضرور کوله. د دې شهیدانو د سیکانو سره مبارزه تاریخ د پاڼو یو ځلنده لیک دی. د دې مبارزې نښې د پېښور، نوخار او پښتونخوا په نورو سیمو کې هم په منظر راځي. خو اخري مبارزه د بالاکوټ په خاوره شوې وه چې د خپل دور دا ښاغلي پکې د سره تیر شو. خپل ځانونه یې قربان کړه. د مزار نه د واپسۍ په لور هغه ټول د بالاکوټ په بازار ورغله. دا وړوکی شان بازار د مقامي لاسو د جوړ د هنر د ګڼو نمونو مرکز و. دلته د کاغاني صادرونو د بالاکوټ د څپلو دوکانونه هم وو او د وچې میوې یعنې بادام او اکوړو، شاتوتان او خرمانو دوکانونه. غیر ملکی سیلګري هم په شوق په دې دوکانونو کې په سوداګانو کې مشغول ښکارېده. د هغو په شان مقامي سیلګرو اکثر په وینډو شاپینګ گزاره کوله. البته زرګ د زرشال دپاره یو کاغانی صادر ضرور بیه کړو، ولې په هغې دا څرګنده نه کړه چې هغه یې زرشال دپاره اخلي. د هغې دا خیال و چې زرګ د خپلې مور دپاره شاپینګ کوي. رامین هم ځان له یو صادر او څپلۍ واخیستې. واپس کالج ته په رسېدو چې کله زرګ په لاس کې نیولی پیکټ زرشال ته حواله کړو نو هغه خبره شوه چې صادر هغه زرشال ته ډالۍ کړی دی. د هغې په سترګو کې زرګ دپاره د مینې اور ورکي وځلېدل. د هغې مننه د هغې تر شونډو رانغله، ولې د هغې سترګو زرګ ته هغه هر څه ووې چې په الفاظو کې نه بیانېږي. د شهیدانو په خاوره 2 مین زړونه په یو ځای درزېده. دا د دې سفر اخري پړاو و. شپږ دېرشم باب. صنوبر استاد د ګاډي ګیر بدل کړو. د سفر دعای ولوستل او د کالج د ګیټ نه ګاډی د منصیرې سړک ته ورتاو کړو. دا د میاشتې یوه ګرمه ورځ وه، خو د سهار مخه وه او د بالاکوټ فضاګانې وې. د ګرمۍ چکونه نه لګول. د واپسۍ سفر شروع شوی و، خو د هلکانو جینکو په مستۍ کې څه کمی نه و راغلی. ملګرو اول خو د زرشال نه تازه کلام فرمایش وکړو چې هغې ورته هر کله د خپلې ډایرۍ نه د خپلو تازه احساساتو څرګندونه د یو نظم په شکل کې وکړه. نو ټولو یو بل ته په معناخیزو سترګو وکتل. د هغې د تازه نظم عنوان و څاڅکې مینه. بېغمه زړه کې مې غمژنه مینه او داسې په ناز او په ادا پرېوته لکه د ځمکې په کچه خاوره چې یو ړومبی څاڅکی د باران پریوزي او د کچه خاورې د عمر تنده یوه لحظه کې تل عمري ماته کړي او د باران د وړومبي څاڅکي په مخ د للمې زړه په وچه ډاګه د سپرلي داسې خوشبويي خوره شي چې د احساس چپه تازه کړي او دا تازه احساس د ژوند نښه شي او مینه که خاورې شي ژوندی ښخه شي. مینه که خاورې شي ژوندی ښخه شي. السلام علیکم. د ویونکي کتابونو خپرونې ګرانو اوریدونکو، ستاسو کوربه عزیز کاروان یم. هیله ده چې روغ جوړ او صحتمند به اوسئ. نن د جنګزاد ناول 12م قسمت پیل کوو. تر دې ځایه پورې تاسو دومره په قصه باندې پوه شوي وئ چې هغوی بیرته د چکر نه مخ په کور باندې راتلل او تیر قسمت په دې ځای باندې تمام شوی و چې زرشال هغوی ته خپل نوی نظم اورولو. نو راځئ د همدغه نظم نه نننی قسمت هم پیل کوو.
بېغمه زړه کې مې غمژنه مینه او داسې په ناز او په ادب پرېوته بېغمه زړه کې مې غمژنه مینه او داسې په ناز او په ادب پرېوته او لکه د ځمکې په کچه خاوره چې یو وړومبی څاڅکی د باران پرېوځي لکه د ځمکې په کچه خاوره چې یو وړومبی څاڅکی د باران پرېوځي او د کچه خاورې د عمر تنده یوه لحظه کې تل عمري ماته کړي او د کچه خاورې د عمر تنده یوه لحظه کې تل عمري ماته کړي او د باران د وړومبي څاڅکي په مخ ته للمې للمې زړه په وچه ډاګه د سپرلي داسې خوشبويي خوره شي چې د احساس چپه چپه تازه کړي او دا تازه احساس د ژوند نښه شي او مینه که خاورې شي ژوندی ښخه شي مینه که خاورې شي ژوندی ښخه شي. واه جینۍ واه واه ډېر زبردست ډېر اعلی پرفیکټ پویټري. د نظم اورېدو نه وروسته ټول زړه د خلاص هغې ته داد ورکړو او څه ملګرو ورسره زرګ ته هم داد ورکړو ځکه چې د هغې په احساساتو کې د هغه ذات هم زرېدو ټولو محسوسولو. ناګهانه شهاب زرګ ته ووې اشنا ستا ذوق جمال هم په دې سفر کې پارېدلی دی نو ته هم څه کلام واوروه که نه. زرګ هغه ته په مسکو شونډو جواب ورکړو شهاب ډیر زما د نن هم یو وړوکی غوندې شاعر پټ دی خو هغه به ورو ورو بهر راځي لږ صبر به راته کوي وروره. د هغه په خبره د زرشال په شونډو فاتحانه مسکا خوره شوه. کوم سړي چې شاعر ژوند د لمیه ګڼله هغه هم د شاعرۍ د عظمت قایله شوی و. د واپسې په دې سفر کې ډاکټر جمال او پروفیسر پروین یو اړخ تر خپل را روان ژوند په نقشه کې رنګونه ډکول نو بل اړخ ته شهاب او مسکا هم د را روان ژوند کړه وړه سازول او په تیره زرشال او زرخ خو لکه چې د سباوون دارې فیصلې تابع کړې وه. دواړو کوټلي فیصله وکړه چې ترمنځ حایل دیوال که تر اسمانه لوړ دی خو نړول یې لازمي دي. زرګ د پته وه چې د هغه مور د هغه په خوښۍ کې خوښه ده هغه به زرشال په سر سترګو قبلوي او زرشال تمه لرله چې د هغې بابا تنګ نظر او مغروره نه دی نو هغه به د زرګ په رشته رضا شي او د هغې لاس په زرګ لاسو کې ورکړي. زرګ د هغې په امید باندې یقین لرلو ځکه چې هغه ته پته لګېدلې وه چې د هغې مینې د اباسین د غورځنګونو جذبې په خپله سینه کې رانغاړلې دي او هغه ته خپله مینه هم معلومه وه چې لکه د سمندر په شان د اباسین غورځنګونه په خپله غېږ کې په پټه خوله ځای کوي. واپسۍ کې هغو ټولو د غرمې ډوډۍ په ابټاباد کې وخوړه او بیا د هریپور په لار د حسن ابدال په لور را روان شو. کوز مازدیګر د هغو ګاډی حسن ابدال ته ورسېدو. څه ملګرو خپل سامان راټول کړی و چې په جي ټي روډ به کوزیږي. په دې کسانو کې زرګ هم شامل و ځکه چې د هغې اراده کور ته د تلو وه. ټول ملګري د ګاډي نه ښکته راکوز شو او رخصتېدونکي ملګرو ته یې غاړې ورکړې او مخه ورته ووې. نوشیروان عالم جان او غزن درې وړه د سړک بلې غاړې ته واوړېده ځکه چې د هغو منزل یوه علاقه وه. زرګ د ټول نه اجازت واخیستو او اخره کې زرشال کړکۍ ته راغلو چې هغه د کوسټر نه ښکته نه ورغلې. هغه ورته په ډکو سترګو مسکی شوه. د زرګ په غټو تورو سترګو هغې ته هغه ټولې وعدې بیا وځلېدې چې هغه ورسره په ټوله لاره کړې وې. صنوبر استاد ګیر بدل کړو او ګاډي ته یې خپه ورکړه. زرګ په سړک یوازې پاتې شو. د ګاډي د کړکۍ نه زرشال هغه ته تر هغه وخته په شا کتل تر کومې چې هغه د نظره پناه شوی نه و. د هغې په ډکو سترګو کې مسکا ته داسې غریوژن عقیدت ښکارېدو لکه چې یو مرید چې د خپل مرشد نه جدا شوی وي. د زرګ 6 فوټه وجود د ګاډي د رفتار سره وډوکی کېدو او بیا هغه لمحه راغله چې هغه بیخي د یوې نقطې په څېر پاتې شو او اخر دا چې د هغې د نظر نه معدوم شو. زرګ هم د هغې ګاډي ته تر اخره کتل او کله چې د هغه د نظر نه پناه شو نو هغه خپل بیګ خپلې اوږې ته کړو او په ستړي قدمونو مخامخ ولاړ. د پېښور ګاډي ته ور روان شو. هغه ته داسې محسوسېده لکه چې چا په لړمونو غوڅ کړی وي. دا د مینې معجزه وه. اووه دېرشم باب. زرګ په خپل کټ کې داسې پروت و چې سر یې د مور په غېږه کې و او خپې یې د لنګې نه بهر وتې وې. مور یې په ګلګوتو ویښتو کې ګوتې وهلې او هغه ورته زرشال او خپلې مینې ټوله قصه داسې اوروله څنګه چې په وړوکوالي کې مور هغه ته د بلقیس او سلیمان علیه السلام قصه اوروله. مور یې زرشال سامه جینۍ نه ده، هغه د دې زمانې بلقیس ده، د دې وخت پشکلاوتي ده، هغه د تیرو وختونو شهزادګۍ ده چې خدای خبر د کوم جادو له برکته په ما ماینه شوې ده. د هغه د لهجې نه شاد څڅېده. د هغه مور هغه ته په رخسار لاس راښکلو. ولې زما زوی د شهزادګار نه کم خو نه دی؟ زرګ لکه چې د هغې خبره وانه اورېده. مور یې د هغې په ښایست کې سپین غر سپېڅلتیا او د بابوسر سنجیدګي ده. د هغې په مینه کې د پیغمبرانو یقین او د ګوتم بت شکتي ده. مور د هغه څېره ځان ته راواړوله.
زما د زرګ زړه ته چې راتېره ده نو ما ته پته ده چې دا به ما پیغله نه وي نو قربان سم بیا به کله ما د نجلۍ کره بوځي. زرګ د مور دواړه لاسونه بې اختیاره ښکل کړه. ډېر زر مورې ډېر زر د هغې پلار د ملکه بهر تللی دی چې څنګه هغه واپس راشي نو زه او ته به دواړه د هغې سره ملاقات له ورځو. د هغه د ګڼو بریتونو نه ښکته په نرو شونډو موسکا خوره وه او سر یې د مور په غېږه کې پروت و. د مور په سترګو کې د تېرو 20 کالونو عکسونه د هغې په اوښکو کې ځلېده. 20 کاله چې یوه ولامه یې د هغې د اور په سکروټو تېره کړې وه. 20 کاله چې لکه د باد په څېر تېر شوي وو. دې 20 کالو که د هغې په جولۍ کې ساه چولي نو هغه د زرګ ماشوم وجود او معصومه څېره وه چې اوس له خیره د خپلې ځوانۍ په دورشل ولاړو. کله کله به چې ترې زرګ د خپل پلار پاک له تپوس وکړو نو هغې ته به یوه تېره ایره څېره را یاده شوه چې په لټون پسې د هغې څپلۍ شلېدلې وې او د زړه تلې یې پاخه شوي وو. هغې زرګ ته ویلي وو چې پلار یې د افغانستان په اډي ګډي کې داسې لاپته شوی دی چې د مړ ژوندي پته یې نه لګي. د ماشوم زرګ د پلار لیدو ارمان پوره نه شو او هغه د ژوند په هر پړاو خپلې دې محرومۍ په احساس یې کمترۍ کې وساتلو. د هغه په شخصیت کې یو نالیدلی شان تریخوالی پیدا شو چې د هغه سره نږدې خلقو محسوسولو. هغې زوی ته کتل او د پښیمانۍ احساس په هغې یوه قسمه پرغز راوستو. د هغې زړه غوښته چې چېرته لرې وتښتي او په ساندو ساندو وژاړي. هغه وېرېده چې چېرته زرګ د هغې پولۍ پولۍ زړه او تړاکې پښې ونه ویني. د ژوند د لارې څه مزلونه داسې وي چې د بنده خپې خو ستړي نه شي ولې زړه یې ستړی شي او هغې داسې محسوسوله چې اوس د هغې زړه ستړی شوی دی. اته دېرشم باب دا د سرخان اسلام آباد د افلاس پوش علاقه وه. زرګ د خپلې مور سره د ټیکسۍ نه ښکته کوز شو او ډریور ته یې کرایه ورکړه. هغې چې مخامخ ولاړې دنګې ماڼۍ ته وکتل نو لږ خپه نیولې شانتې شوه. هغې ته زرګ ویلي و چې زرشال له شتمنه کوره ده خو د هغې په خوب او خیال کې هم نه و چې هغه به داسې محلونو شهزادګۍ وي. د بنګلې د لوی ګیټ سره د جنون هاوس ځلنده تختۍ لګېدلې وه. زر چې تختۍ نه ښکته لګېدلې د ټلۍ په بټن ګوته کېښوده نو یوه لحظه پس یو څوکیدار وړوکی ور لرې کړو او د پېژندګلۍ نه وروسته یې دواړه دننه راوبلل. زرشال ته په ټلیفون د خپلو راتلو اطلاع ورکړې وه. مخامخ د سرو شګو او بجرۍ کچه لاره وه چې اړخونو ته یې لوی لوی شنه چمنونه وو چې پکې د سروې سفیدار او نورو بوټو ګڼې ونې ولاړې وې. د دې لارې اخري سر ته یو لویه برنډه وه چې په پونډکو یې زرشال د هغوی استقبال ته ولاړه وه. د زرګ مور چې څنګه تر پونډکو ورغله نو زرشال هغې ته غاړې وته او د هغې نه یې پړونکی ترلاسه کړو. هغې په دواړه مخه زرشال ښکل کړه او په سر یې ورته لاس راښکلو. هغه په وړومبي نظر د خپل زوی په مینه مینه شوه. زرشال زرګ ته هم د شونډو په سر سلام وکړو او بیا یې هغه دواړه ډرایینګ روم ته دننه بوتله. ډرایینګ روم ډېر لوی و او د قسمه قسم فرنیچر او ډیکوریشن د سامان نه ډک و. په دیوالونو قیمتي پینټینګ لګېدلی و. هغې زرشال په ځان پورې نیولې وه او په صوفه کې ناسته وه. هغې ته دا نازکه غوندې جنۍ بیخي خپله او زړه پورې ولګېده. د هغې نه یې د کور او یونیورسټۍ په هکله تپوسونه کول او د مخامخ ناست زرګ خوله له خندانه راټولېده چې زه له خیره د مور خو یې زرشال زړه ته پرېوتې وه. یوه لحظه پس زرشال پاسته او د خپل بابا د خبرولو په بهانه دننه وتښتېده ځکه چې د زرګ لیواره نظرونه او د هغه د مور مینه په یوازې ځان هغې نه شوه سمبالولی. زرګ ته پته وه چې هغې خپل بابا د هغې په هکله خبر کړی هم دی او ذهني طور تیار کړی هم دی چې هغه د زرشال په ژوند کې کوم حیثیت لري. هغې زرګ ته په ټلیفون تسلي ورکړې وه چې د جدون صاحب سره د هغه ملاقات صرف یو فارمیلټي ده او هغه د زرشال د مرضۍ نه غیر هېڅکله بله فیصله نشي کولی. او د هغې په دغه ډاډ هغه نن د خپلې مور سره د هغې په کور کې ناست د هغې د پلار سره د ملاقات په انتظار و او بیا د انتظار لمحې ختمې شوې. د درنو قدمونو ښکار د هغه تر غوږونو شوه او د هغې پلار ډرایینګ روم ته راغی. سرفراز خان جدون د خپل ډیشنګ پرسنالټي سره د هغه وړاندې ولاړ و. یو کم 40 باب هغه دواړه د یو بل وړاندې داسې ولاړو لکه چې تیر وختونه د ژوند په لویه ډاګه ناګهانه د یو بل مخې ته ودرېدلي وي. د شیربانو په سترګو پرتې غټو عینکو کې د هغې حیرانې سترګې د هغې په څېره داسې ښخې وي لکه د چا په میخونو ټک وهلي وي. د سرفراز هم لکه چې د لاسونو توتیا نلوتي وي. د هغه په وازو سترګو کې هم اذیت او حیرانتیا صفا ښکارېده. دواړه لکه د یو پینټینګ د دوه تصویرانو په رنګ خاموش او ساکت ولاړ وو. بابا دا د زرګ ممي ده. د زرشال اواز
دغه تر غوږونو لکه چېرته لرې نه راغی او هغې دواړه یې واپس ته خود په کاله ودرول. سرفراز د هغې نه سترګې واړولې، زرګ ته یې لاس ورکړو. کینئ پلیز، تاسو کینئ. دغه د خولې نه اواز داسې برآمد شو لکه چې د کوهي د تله راوتی وي. د شیربانو د خپو نه ساه ختلې وه. هغې یو ځلې بیا هغه ته وکته. د هغه ګلګوتي ویښته هغسې ګڼ وو خو د څڼو سره پکې سپین لګېدلي وو. د هغه په تندي چڼونه زیات شوي وو، په وجود دروند ښکارېده. د هغې 2 کاله زړه مینه بیا د هغې وړاندې راغلې وه. د هغه لیواله سترګې هم ناقلارې او بیا د هغې په لور کږېدې. شیربانو ته نن هم هماغسې ښایسته یې، هم هغه دنګه ونه او څانګې وجود، تورې بلاګانې سترګې د عینکو په شان هغسې جادوګري دي. هغه د ځان سره سوچ کولو چې ناڅاپه تر شیربانو یوه داسې پوښتنه وکړه چې هغه یې واپس د وجود په دورشل ودرولو. زرشال ستاسو خپله لور ده؟ د هغه په صحرا شرمندګۍ څړیکه تېره شوه. هغه لکه د یو مجرم سترګې ښکته کړې او روغ غوندې هغه ته په جواب کې وې، او زرشال زما یې کې یوه لور ده، زما نور بچي نشته. شیربانو دغه په کوټلي جواب د زړه په کور داسې ولړزېده لکه چې زلزله پرې راغلي وي. د هغې ډکې سترګې زرګ په لور کږې شوې چې زرشال ته یې په موسکو سترګو کتل. د هغې د زړه زلزله د هغې په ټول وجود خوره شوه. د هغې ټول وجود په لړزېدو شو لکه چې شیوري تبې نیولي وي. د هغې دا کیفیت د هغه نه پټ پاتې نه شو. ستاسو طبیعت ماله خراب ښکاري. زرشال بچې، انټي دننه خپلې کمرې ته بوځه چې لږ ارام وکړي. د هغه په اواز کې بشپړه وسوسه برېښېده. زرک او زرشال دواړه له خپله ځایه پاڅېده او په هیبت د هغې خوا ته ورغله. هغه یو دم د صوفې نه پاڅېده او په لړزنده اواز یې زرک ته وویل: زرک، زما طبیعت خره دی، ما له دې ځایه بوځه. زرک لاسه خبره ته خوله جوړوله چې هغه د ډراینګ روم د دروازې په لور روانه شوه. د هغې پښې تېرو بیر کېدې خو هغه لکه چې د هر څه نه بې نیازه له هغه ځایه په پستانه وتله. زرک او زرشال په هغې پسې په ځغل روان وو. هغې د زرشال د انټي اوازونه اورېدل خو هغه د بنګلې د ګیټ نه په داسې بیړه ووته لکه چې بلاګانې ورپسې وي. سرفراز د خپل ډراینګ روم په توده ځمکه داسې نیمګړی نیمه خوا ولاړ و لکه چې چای د لاس نه د ژوند پنګه تښتولي وي. زرک چې مور په ټیکسۍ کې سوروله نو د هغې ساه لنډه کېده. د هغې د ساه لنډي زوړ مرض په هغې بې وخته حمله کړې وه. څلوېښتم باب. د زرشال د کوره د شیربانو په داسې عجیبه ډول پستانه راتله چې یو اړخ ته د زرک په ارمانونو خاورې اړولې وي، نو بل اړخ ته یې د هغه په سترګو کې بلا سوالونه هم زیږولي وو. د زرشال د پلار په لیدو د خپلې مور تاثرات هغې لیدلي وو او بیا ناڅاپه د هغې طبیعت خرابېدل هم یو معما وه او په تیره له هغې کوره داسې په تېښته راوتل د سراز نه خالي نه وو. ولې د شیربانو حال د دې خبرې جوګه نه وو چې زرک ترې څه تپوس پوښتنه کړې وې. هغه چې کور ته راغلې وه نو په شیبره ده به داسې بېخوده پرته وه چې د زرک د خپو نه یې ځمکه او لاسونه یې توتیان الوځولي وو. څلورمه ورځ وه چې هغه په کډ پرته وه. په شواروز کې به یوې لحظې ته به پرېښودې نه وه چې بیا به په ایشېدو شوه. په تبه کې به یاوتې باوتې ویل او د سرفراز نوم به یې بیا اخیستو. هغه ته پته وه چې سرفراز زرشال د پلار نامه وه. ولې هغه په دې خبره نه و خبر چې مور یې دا نامه ولې په بېخودۍ کې اخلي. نن خو ورته د مالت ډاکټر ویلي وو چې ښه به دا وي چې هسپتال کې یې داخله کړي چې مکمل ټېسټونه یې وشي او د مرض صحیح پته یې ولګي. زرشال 2 ځله په ټلیفون د هغې تپوس کړی و. یو ځل یې پلار هم د زرک سره خبرې کړې وې او هغې ته یې تسلي ورکړې وه. هغه محسوس کړه چې زرشال پلار د هغه د مور پر انځورې غمژن زهیر دی. تر ماښامه قدرت مهربان شو. د شیربانو د وجود نه تبه کوزه شوه. زرک ته پته نه وه چې د شیربانو په وجود د کوم شدت لویه زلزله تېره شوې ده. 22 کاله چې د هغې په زړه کوم غم لکه تڼاکې ولاړ و، نن هغه تڼاکه وچاوده خو د ځان سره هغې ته داسې زړه چاودون راوړی و چې د هغې ټول وجود په یوه تڼاکه کې بدل شوی و. هغې د زرک په سترګو کې زرشال مینه لیدلې وه چې هغه یې په ټول ځان بوږنولې وه. د هغې د ژوند دا لوی راز لکه چې نور د پټ پاتې کېدی نه و. د هغې د ژوند دا لوی راز لکه چې نور د پټ پاتې کېدو نه و. وخت هغه د خپل احتساب په صلیب تړلې وه. هغې ته معلومه وه چې د زرک په سترګو کې بلحاظ سوالونه دي. هغه اوس ماشوم نه و چې هغې په مم غولولی وې. که هغه خبر چې سرفراز د هغه ناجایزه پلار دی او زرشال د هغه خور ده نو د دې نه وړاندې چې هغې سوچ کولو نو په هغې بیا ته وراتله. نه کلام نه، زه به د هغې وړاندې د دې راز پیسکه نه پرانیزم. هغه به دا تریخ حقیقت برداشت نه کړی شي. هغه د ځان سره ګوڼېده. زه به هغه د زرشال د سیوري نه ساتم. زه به هغه د دې غیر فطري تعلق په ماتولو مجبوروم.
هغه بس ما د پاره د خپلې مینې په مارۍ خپه کېږدي، ضرور به کېږدي. هغې لکه چې د ځان سره کوټلې فیصله وکړه او پاننګور راغلې خپلې تړ مې اوښکې په سپینه لوپټه داسې پاکې کړې لکه چې د تېرو وختونو یوه لویه ګناه یې په لوپټه پاکه کړې وي. السلام علیکم. د ویونکي کتابونو خپرونې ګران اوریدونکو، ستاسو کوربه عزیز کاروان یم. هیله ده چې روغ جوړ به اوسئ. نن د جنګزاد ناول 14 قسمت دی. په تېره برخه کې تاسو د سرفراز او شیربانو په یو ځای کېدو باندې پوه شوئ. تر اوسه پورې چې کومه قصه روانه وه د زرشال او د زرګ ترمنځ، نو زرګ د شیربانو زوی دی او زرشال د سرفراز لور ده. نو همدلته په قصه کې یو ډېره لویه تراژیدي رامنځته شوه، ځکه چې تر اوسه پورې دا ګونګه وه چې شیربانو څه شوه او یوازې د زرګ او زرشال د سفر جریان لرلو. نو اوس په دې باندې پوه شو چې شیربانو د زرګ مور د هغه 20 کاله د سرفراز نه جدا په پاکستان کې تیر کړي، او هغه چې د انقلاب په شپه باندې شیربانو د سرفراز نه امیندواره شوې وه. نو د هماغې نه زرګ پیدا شوی دی. زرګ کم د سرفراز ناجایزه زوی دی او همدارنګه زرشال چې دا غم د سرفراز جایزه لور ده، د خپلې بلې ښځې سایرې نه یې دغه لور شوې ده. نو په تېر قسمت کې باید تاسې پوه شوي یاست چې سرفراز او شیربانو همغه د کابل د پوهنتون سرفراز او شیربانو د چې یو بل سره مینه لرله، او زرګ د شیربانو زوی دی او همدارنګه زرشال هم د سرفراز لور، یعنې زرګ او زرشال سره په خپلو کې ورور او خور دي، او د دوی دواړو د مینه په خپلو کې سبب شوه چې سرفراز او شیربانو سره په خپلو کې یو کړي. نو راځئ نور داستان هم ستاسو په وړاندې. یو 40 باب. سرفراز جدون د خپل بنگلې په شین چمن کې د یو سر نه تر بل سره ناقلاره ګرځېدو. نن 4مه ورځ چې شیربانو دغه کور ته لکه د شمې راغلې وه او لکه د سیلۍ په استنه تللې وه. شیربانو دغه وړومبۍ او اخرۍ مینه دغه ماضي 22 کاله پس خپلې خپې د هغه تر درشره راغځولې وې. د کابل د انقلاب هغه توره شپه چې د ماضي په ګردونو کې پټه شوې وه، نن بیا لکه د عینې د هغه د سترګو وړاندې ولاړه وه او هغه ته پکې خپله بدرنګه څهره صفا ښکارېده. وخت لکه چې بیا د دې عینې دوړې سنډلې وې. هغه شپه چې شیربانو د هغه په خواهش خپل هر څه د هغه ته سپارلي وو، خپله حیا یې د هغه د لیواله لیوانتوب د سره زار کړې وه، خپل اعتبار یې د هغه لاسو ته ورکړی وو، خو د وخت فیصلې بدلې وې. هغه شپه د انقلاب شپه وه. یو خوا که د وطن په خاورې نه وي بدلون غځونې کولې، نو بل خوا ته د 2 مینهوالو په ژوند کې بېلتانه غځونې کړې وې. انقلاب که یو اړخ ته د افغانانو ژوند یو نه ختمېدونکي جنګ نغري ته غورځولی و، نو بل اړخ ته د سرفراز او شیربانو ژوند هم د اور سکروټو ته ګزار کړی و. هغه ته پته نه وه چې شیربانو د هغه د فراق وختونه څنګه تېر کړي وو، خو هغه د شیربانو په لټون کې د کابل او پېښور کوڅې چاڼ کړې وې. ولې د نصیب فیصله دا وه چې هغه به د شیربانو او شیربانو به د هغه نه جدا ژوند تېروي. د وخت ملهم د هغه زخمونه او فرهارونه ډک کړل. سایره د هغه په ژوند کې لکه تازه هوا د وږمې راغله او بیا د زرشال پیدایش هغه د یوې نوې مینې سره اشنا کړو. د هغه پیوند شوي پرهرونه چې به کله کله قهوه وکړه، نو د زرشال په خوږو خبرو کې به خپل ځان مشغول کړو. د شیربانو یادونه به هغه ته راتله، خو هغه به د ځان سره در ډېر لرې نه بوتلو. او بیا چې کله سایره د وخت نه وړاندې په یو حادثه کې د هغه نه جدا شوه، نو زرشال د هغه د ژوند محور وګرځېده. هغه زرشال ته د مور او پلار دواړو مینه ورکړې او هغه یې په بشپړه نازونو لویه کړه. او نن چې هغې د خپل ځان دپاره د ژوند د ملګري فیصله وکړه، نو لکه چې د هغه تېره هیره مینه یې هم بیا را ژوندی کړه. زرګ د شیربانو زوی و او په وړومبي نظر د هغه زړه ته راتېر شوی و. خلق وایي چې د وینې تاثیر زور لري، خو هغه ته داسې محسوسېده چې د هغه د مینې تاثیر د وینې د تاثیر نه زیات و. زرګ د هغه د وینې رشته نه وه، خو هغه سرفراز ته خپل ښکارېدو. د هغه سترګو ته د شیربانو سره سره د زرګ څهره هم بیا بیا ځلېده. هغه د خپلې لور په سترګو کې د زرګ دپاره د مینې څړیکه لیدلې وه. نو هغه ناقلاره د شیربانو په رد عمل و. د هغه سره په ناڅاپي ملاقات چې د هغې وجود کوم جذباتي جړق خوړلی و، د هغې له زوره شیربانو لا راوتې نه وه.
هغه د زرګ سره په ټلیفون د هغې په ناروغتیا خبرې کړې او د هغې تپوس پوښتنه یې ترې کړې وه، خو د هغه د زړه تسلي نه کېده. هغه په دې دوجاله کې هم پروت و چې شیربانو به اوس د زرګ او زرشال په تړون تیاره شي او که د بچي مینه به د خپلې انا د سره زار کړي. هغه پرېږده چې شیربانو د خپل زخمي انا انتقام د هغه د لور نه وانخلي. زرشال د خپلې کمرې د کړکۍ نه پلار ته کتل او د هغه په ناقلارۍ ناقلاره وه. هغه د پلار د پریشانۍ په سبب خو خبر نه وه، ولې زړه ورته داسې ویل چې د دې تعلق د زرګ د مور د ناروغتیا سره دی. د هغې ناڅاپه ناروغتیا د هغې د زړه په ارمانونو هم ګلۍ ورولې وه، ولې هغه په تمه وه چې زرګ به خپله مور یو ځلې بیا د هغه تر درشله ضرور راولي. هغې په خپل ژوند کې خپل پلار داسې مضطرب نه و لیدلی. هغه په شش و پنج کې وه. کله کله به یې زړه ته دا هم راغله چې هسې نه چې د زرګ د مور خوښه شوې نه یم. د هغې زړه ته رنګ رنګ خیالونه راتله. بیا یې ځان ته تسلي ورکړه چې که چېرې داسې وایم نو زرګ به خپله مور زما دپاره ضرور پخلا کړي. هغې یو ځلې بیا د کړکۍ نه بهر خپل پلار ته وکته چې ډېره موده پس یې سګرټو ډبې په لاس کې نیولې او سګرټ ته یې تیلی وهلو. هغې ته بې اختیاره زرګ رایاد شو چې په دغه انداز کې به یې سګرټ ته تیلی وهلو. د هغې زړه په درسېدو شو، بار درس کې د هغه نوم ورېدو، زرګ زرګ زرګ. هغې سترګې پټې کړې او په زړه یې لاس کېښود لکه چې زړه د رضا د خلقو نه پټول غواړي. دوه څلوېښتم باب. زرګ د سګرټو ډبې وسپړدو او په ډبې کې پروت اخري سګرټ یې خولې ته کړو او تش ډبې د کړکۍ نه ښکته ګزار کړو. سګرټ یې بل کړو او د یو اوږد کش نه وروسته یې د لوګي د الوت په کږلېچونو سترګې ښخې کړې. هغه ته خپل ژوند هم د دې لوګي د الوت غوندې ښکارېدو، بې مقصده، بې مرامه او د کږلېچونو نه ډک. د زرشال د مینې معجزه یې په ژوند کې لکه سهار د خوب غوندې یوې لحظې ته راغلې وه او د هغه د زړه کور یې آباد کړی و، ولې نن بیا د هغه د جذبو په کاله د موسم ګلۍ ورېدلې وه. د هغه خپلې مور د هغه د مینې په لار کې د خپلې مورولۍ دنګ دیوال ودرولی و. هغې د زرشال د خپلولو نه صفا انکار کړی و. هغه د مور د انکار ټکي د حیرانتیا په دریاب لاهو کړی و. هغه د انکار د سبب په هکله د مور نه تپوس کړی و، ولې هغې مطمئن کړی نه و. هغې د زرګ او زرشال ترمنځ د غریبۍ او امیرۍ فرق د انکار سبب ښودلو، خو زرګ د مور ډډې لهجې او بېدلیله جواز قایله نه کړی شو. هغې ته اندازه وه چې اصلي وجه یې دا نه ده، نو بیا اصلي وجه څه ده؟ هغه له پرونه راڅخه د دې سوال په جواب مازغه ستړي کړي وو، خو په جواب نه رسېدو. د هغه په کمره کې سګرټو ټوټې د امبار په شکل کې د اشټرا نه په هر جامه کېدې. هغه د مور په دې جابرانه فیصله نه پوهېدو. د وړوکوالي نه تر زلمیتوب پورې هغې د زرګ هره جایزه او ناجایزه غوښتنه او خواهش پر نوم تندي ترسره کړی و. په ډېره غریبۍ کې هم هغې د زرګ د خوښې هره لوبه ته د هغې په لاسو کې ایښودې وه. د هغه جامه پایزار او د هغه هره سیالي پوره کړې وه، او نن چې د هغه د ژوند د لوی ارزو د پوره کېدلو وخت راغی نو هغې د زرګ د زړه لار نیولې وه. د هغه غوږونو کې اوس هم د مور اخري فیصله لکه د سټک د ګزار انګازه کېده. زویه، دا زما اخري فیصله ده. دا جینۍ داسې یې کړه لکه چې اړو ستا په ژوند کې راغلي نه وي، او که داسې دې ونه کړه نو په خدای مې د سوګند وي چې د خپلو تیو پی به درته ونه بخم. زرګ د سګرټ اخري کش په هوا کې والوځول او سترګې یې پټې کړې. زرشال، ستا مینه زما معجزه ده، خو زما د مور راکړی قسم زما دپاره د هرې معجزې نه زیات دی. زه تا هېرولی شم خو د مور په سوګند نشم تېرېدی. ما که ستا ارزو په زړه کې وساتله نو مخ کړه وړه به مې وران شي، د لاسو کرښې به مې وبایلم، نو ښه به دا وي چې د زړه نه ستا خیال او سترګو نه ستا خوب وشو کوم. هغه د ځان سره کوټلې فیصله وکړه او د خپلې فیصلې صلیب یې په اوږه کړو. زرشال، ما وبخه، زه ستا د مینې قابل نه وم، بلکې زاړو د مینې قابل نه یم. زما مینه د کیکر ونه ده او د کیکر ونه څوک د کور په انګړ او باغچه کې نه کري. هغه د ځان سره ګنګوسه وکړه او بیا په ژوند کې په وړومبي او اخري ځل په سانتو ساتو په ژړا شو. درې څلوېښتم باب. نن 12 سپتمبر و. اخبارونه تېرې ورځ د امریکې په 2 ښارونو شوي د جازي حملو سرتېره بریدونو د واقعې نه ډک و. د یونیورسټۍ اداره لکه او جنۍ په خوله د ورلډ ټریډ سنټر او پینټاګون د تباهۍ خبره وه، ولې تر دا وخته چاته دا اندازه هم نه وه چې د دې په ردعمل کې به د نړۍ په سیاست او په خصوصیت سره د دې سیمې په سیاست کې څومره لوی بدلون او زړه چاودون راځي او پښتانه به لکه د مجرمانو د دنیا په عدالت کې ودرېږي. دا وخت خو بس هغه د زرشال په عدالت کې لکه د یو مجرم ولاړ و. د دواړو کلاسونه ختم شوي وو او دواړه د
یونیورسيټي د کیفیټیریا په اخیری ګوټ کې لکه دوه بوتانو یو بل ته مخامخ ناستو. هغه زرشال ته خپله فیصله ورولې وه او د هغې د فیصلې منتظر ټیټ سترګې ناست و. سزا خو هغه ځان ته په خپله خوښه کړې وه. د بېلتانه په توده ځمکه د هجران په سوراړه ژوند تېرول د هغه سزا وه. د فراق په قیدخانه کې بندیوان د عمر قید بندي د پانسیګاټ د بندي نه زیات به تکلیف کړی وي. دواړه غلي ناست وو. ډېر لازه پس سرشال په غریوژن اواز کې لکه چې د ځان سره وګونېده. مینا د روح د اتصال نامه ده. چې روحونه یو شي نو د جسمونو اتصال بې معنا شي. زما مینا زما نه څوک شو کولی نه شي. دا به لکه درد د سړي کې زما په زړه کې پای. هغې خپلې نوژنې سترګې زرګ په ټیټو سترګو خښې کړې او هغه ته یې په ژړغونکي اواز وویل ته د مور په سوګند تړلی او زه د زړه په سوګند. ورځه زرګ ته خپل سوګند پوره کړه. زه به خپل سوګند پوره کړم. زه ورځه ته نن ما د خپلې مینې نه آزاد کړې. ته آزاد یې. ته آزاد یې. هغې د رخسار نه راغلي دوه باغي اوښکې د خپلې لوپټې په پیسکه کې راټولې کړې او خپل کتابونه یې په خپله سینه پورې داسې جوخت ونیوه لکه چې زړه پرې راټولوي او ودرېده. په تلو تلو کې د هغه په ملاله څېره یو اخري نظر داسې پوخ واچولو لکه چې ټول وجود یې په یو نظر کې رانغاړي او بیا روانه شوه. د زرګ ژبه ګونګۍ وه خو په نظر کې ازار داستان غړېده. هغه زرشال ته د وروستو نه تر هغې کتل چې تر کومې د نظر له حصاره وتې نه وه. د هغې په نرۍ ملا خورې ریښمینې زلفې او د وجود ګلورینه څانګه د هغه په ټول وجود خورېده. هغه غوښتل چې هغه زرشال ایساره کړي. هغې ته آواز ورکړي خو د هغه ژبه د مور د سوګند په تالو نښتې وه او د هغه وجود د کاڼي و. هغه د کیوپیډ مجسمه وه. څلوېښتم باب. سرفراز جدون چې خپل ګاډی موټروی ته راتاو کړو د جلوس په وړاندې تللی و او د امریکا مرداباد چغې د هغه په غوږونو کې تر اوسه انګازه کېدې. د کله نه چې امریکې په افغانستان فضایي بریدونه شروع کړي وو نو په ټول پاکستان کې د دې حملو غندنې کېدې. د دې خلاف جلسې جلوسونه او مظاهرې کېدې. یو طرف ته په افغانستان کې د اور او وینې نوې لوبه پیل شوې وه نو بل طرف ته ګاونډیان ملکونه هم په دې اور کې سوځېدلي وو. په پېښور کې خو بمي چاودنې هم کېدې لکه چې پښتانه د وخت په میچنه کې یو ځلې بیا دواړه اړخونو ته تل کېده. سرفراز جدون په دې اړې ګړي کې نن د پېښور د تلو فیصله سې نه وه کړې. هغه د خپلې نیازبینې لور ځوړندې څېرې او شوګیر وهلي سرو پړسېدلو سترګو مجبوره کړې و. د پلار په تپوس خو هغې د زرګ پاک له هغه ته تش دومره ویلي و چې د هغه مور د دې رشتې په حق کې نه ده. خو سرفراز د هغې د زړه د حاله ښه خبر و. هغه د زرشال د دې لنډو ټکو په شا د هغې لوی غم لیدو. هغه ډېره حساس او خودداره جینۍ وه. سرفراز هغې سره دا خبره اوږده نه کړه خو د ځان سره فیصله وکړه چې هغه به شیربانو ته هېڅکله هم پرېنږدي چې د هغه د ناکړ د جرم سزا د هغه لور ته ورکړي. شیربانو ته ما سره داسې نه شي کولی. ته د خپلې انا په خنجر زما زړه نه شي خوځولی. زه به تا مجبوره کړم. زه به ستا منت وکړم. ستا بدګماني له ما غلطه ده. زه به د خپلې لور د خنداګانو شو کولو اجازه تاله در نه کړم. هغې چې هر کله دا فیصله وکړه نو بیا یې د یونیورسټۍ د ریکارډ نه زرګ د کور پته وکړه او نن هغه د پېښور په لور خپل ګاډی ځغلولو. هغه ته پته وه چې شیربانو د هغه نه کرکژنه ده. د هغې کرک او نفرت په خپل ځای غلط نه و خو د صفایۍ موقع خو د هر مجرم بنیادي حق وي. هغه سره د خپلې صفایۍ ګڼ دلیلونه نه وو او بیا شیربانو کوم د هغه په انتظار کې سر سپین کړی و. هغې خو هم واده کړی و او د زرګ غوندې د ښکلې زلمي مور وه. شیربانو څه وشو که مونږ د ژوند په ډګر یو ځای نه شو. زمونږ مینه زمونږ د اولاد په زړونو کې راټوکېدلې ده. مونږ له پکار دي چې د اولاد په مینه کې خپله زړه مینه بیا نوي کړو. هغه د ځان سره هغه دلیلونه لټول چې شیربانو د انا بوت پرې ټوټې ټوټې کړې. د هغه ګاډی په وړاندې تلو د هغه مازغه په وروسته د انقلاب د شپې خواږه یادونه نن بیا د هغه په رګونو کې لکه د وینې ځغلېده. هغه د سټیرینګ نه خپل یو لاس خپل واسکټ جیب ته ننویستو او د جیب نه یې د کالو پترو یو وړوکی غوندې ډبې راوویستو. یوه لحظه یې ورته په ځیر ځیر وکتل خو سر یې ترې پورته نه کړو. واپس یې د واسکټ جیب کې ډېر په احتیاط کېښودو. د هغې په شونډو دا وخت څه عجیبه غوندې مسکا خوره وه. هغه د ګاډي د ډیشبورډ نه ښکته د ریډیو بټن تاوه کړه. خبرونه خورېده چې د امریکې هوایي جهازونو د اسامه بن لادن د وژنې دپاره د توره بوره په غرونو کلسټر بمونه ورولي دي. د هغې د شونډو نه مسکا والوته او په تندي د وسوسو کرښې خورې شوې. د جنګ خو سرحدونه نه وي.
تاسو ښکارېده چې دا جنگ په ټوله سیمه غزاونې کوي. 45م باب د کال نه چې زرګ د فاینل اگزام د تیاری لپاره د یونیورسيټي نه فری شوی وو نو له هغې ورځ نه کتابونه سمبال کړي وو او د امریکایي بریدونو برخلاف د مذهبي ګوندونو په جلسونو او مذهبي خلقو کې ګډون شروع کړی وو. هغه د عملي سیاست او مذهبي خلقو نه همیشه لرې پاتې شوی وو. د هغه ملګرو به هغه ته کامریډ ویل چې ګینې هغه مترقي سوچ لري. دغه سیوام ولی دغه جذباتي مزاج هغه په یو خاص سوچ مرتکز نشو ساتلی. د زرشال سره د پریکون فیصلې هم دغه سوچونو کې الغاو تلغاو پیدا کړی وو. په داسې حالاتو کې دغه د کتارسس یوازې ذریعہ د امریکایي فیسټایت برخلاف حل ځلې وي. میدان سیام خطو دو دغه دننه هم یو آتش فشان لګیدو. د ملک دننه مارشلایي حکومت وو چې د زوړ روایت تر مخه امریکای ته لاس ورکړی وو. نو د دې کبل هم ورځ تر ورځه اشتغال سیوا کېدو. څه مذهبي ګوندونو خو خپل لښکرې جوړول چې د امریکای مقابلې ته یې ولیږي. څه مذهبي جنونیان په دې خبره قایله شوي وو چې د امریکای سره د ملکي واکدارانو سره هم جنګ واجب شوی دی. زرګ د نږدې نه د خلکو خبرې اورېدې او اثر یې ترې اخیستو. هغه به له کور د سهاره ووتو او ماښام به واپس راتلو. شیربانو په دې خوشحاله وه چې زرګ د زرشال نامه نه اخیسته او زرګ د هغې د خیالونو دریاب د احتجاجي تحریک سمندر ته غورځولی و. نن هم د جمعې د لمانځه نه پس د قصه خوانۍ نه احتجاجي جلوس راوتو او هغه د سهار راسېدي جلوس په تیارۍ کې لګیا و. د جلوس نه وروستو د خاص زلمو یو پټ اجلاس هم رابلل شوی و چې زرګ ته پکې په وړومبي ځل د شرکت بلنه شوې وه. دغه ملګرو دغه دننه د تشفشان غر دریافت کړی و. د تجربه کار او سترګورو خلکو د خپل تنور دپاره دا وچ خشاک په ګوته کړي وو. د زرګ غوندې ویښ سلمې د مذهب په نشه خمارول د هغو دپاره چیلنج ضرور وو خو د هغه موجوده جذباتي کیفیت د دې خلکو کار اسانه کړی و. خو د هغه د مزاج شدت یوه داسې خاصه وه چې هغه ته د دې شدت خوښو ترمنځ ځانګړی مقام پیدا کړی و. د کامیاب جلوس مظاهرې نه وروستو هغه ملګرو د ځان سره د شمشتو کیمپ سره نږدې د یو کچه کور ته خانې ته کوز کړو او 2 غنټې پس چې هغه واپس ملګرو د کور په خوا کې د گاډي نه کوز کړو نو د هغه په سترګو کې د کشمکش کیفیت صفا ښکارېدو. هغه د کور تر وره راغې خو بیا ورته ناڅاپه را یاد شو چې مور ورته د کور نه تلو په وخت کې د هغې د شوګر د دارو وینا کړې وه. هغه له وره پس تنه شو د میډیکل سټور په لور روان شو. د تیر مازدیګري لمر او دغه وجود دواړه په غرغره ښکارېده. ولی نفرت کوي لما سشولا غمی نستا السلام علیکم. د ویونکي کتابونو خپرونې ګران اوریدونکو ستاسو کوربه عزیز کاروان یم. تمه لرم چې روغ جوړ به یاست. نن د جنګزاد ناول 14 قسمت یعنی اخرنی قسمت دی. تر دې ځایه تاسو دومره په قصه باندې پوه شوئ چې سرفراز او شیربانو یو ځای شوي و بیا د زرک او زرشال د جدایۍ په اړه باندې ځکه چې زرک او زرشال په خپلو کې یو رقم خور او ورور راتلل.
د زرک مور شیربانو همغه شیربانو چې په کابل پوهنتون کې د سرفراز سره مینه لرله او د زرشال پلار سرفراز هم همغه د کابل سرفراز و. نو زرک د خپل مور په انکار باندې د زرشال سره د یو ځای کېدو نه انکار وکړو او د تیر قسمت په اخره کې تاسو په دې هم پوه شوي وئ چې زرک غوښتل د توندلارو ګوندونو سره یو ځای شي. نو راځئ ګورو چې داستان څنګه او په کوم ځای پای ته رسیږي. شپږ څلوېښتم باب. دغه گاډی د پېښور د ګلبار د علاقې په هغه تنګه کوڅه کې راتاو شو او د 5 مرلو د هغې وړوکي کور د دروازې مخ ته یې بریک ولګولو. په کوڅه کې چوپه چوپتیا وه. هغه په وړوکي سایکل سور د یو ماشوم نه د کور تصدیق وکړو او بیا یې د وره سره لګېدلې ټلۍ باندې ګوته کېښوده. یوه لحظه پس د وره زنځیر ښکته شو او په نیمکه خوره کې د هغې نیمکه خو څهره وځلېده. څوک د څوک ټکی د هغې په خوله راغی خو د جواب حاجت یې ځکه نه لرلو چې سرفراز د خپل دنګ لوړ وجود سره د هغې په درشل ولاړ و. د عینکو په شا د هغې په غټو غټو سترګو کې د حیرانتیا سره د قهر او کرکې جذبې ګډې وډې ښکارېدې. سرفراز په نښتو ژبه هغې ته په ګونګوسه کې وې په کور دې راغلی په درشل خو به مې ولاړ نه ساتې شیربانو. هغې یوه لحظه د هغې ننواتې راغلې سترګو ته وکتل او بیا د وره نه یو اړخ ته شوه. د هغې وجود لکه چې بیا د افټر شاک په زلزله جړقېدلی و. په 2 میاشتو کې دا د هغې سرفراز سره دویم ملاقات و. هغه کور ته دننه راغی او په ځان پسې ور بند کړو خو زنځیر یې ونه لګولو. مخامخ وړوکی شان انګړ و او بیا وړه غوندې برنډه وه. د برنډې دننه 2 کمرې مخامخ ښکارېدې او د برنډې ګس لاس ته پوڼکۍ بره ختې وې. یوه کمره بره په چت هم جوړه وه چې یوه کڼکۍ یې د انګړ په لور پرانیستې وه. ټول کور صفا سوتره پروت و. په برنډه کې ګڼې گملې په قطار پرتې وې چې رنګ په رنګ ګلونه پکې غوړېدلي وو. هغه په لړ ځان د خپو اول برنډې ته بیا یوې کمرې ته ننوته. سرفراز هم ورپسې په پښیمانه قدمونو ورو ورو هغې کمرې ته ننوتو چې غالبا د ډرایینګ روم په حیث استعمالېده. په کمره کې یو پالنګ او صوفه سیټ پراته وو. په ځمکه وال ټو وال کارپټ خور و. شیربانو د پالنګ په څوکه داسې کېناسته لکه چې د خپو نه یې دم ختلی وي. هغه ورسره خوا کې په صوفه کېناستو. ډېره لحظه تېره شوه. هغه دواړه لکه د ګونګیانو غلي ناستو. شیربانو هغه ته نه کتل او په دیوال یې سترګې خښې کړې وې. د هغې سترګې ښکته یو ځمکې ته یې کتل. یوه ورځ پس هغه په ډډ اواز کې د هغې نه تپوس وکړو. تپوس نه کوې چې زه دلته ولې راغلی؟ د هغې دې تپوس لکه چې هغه واپس ته خود په کاله ودروله. سرفراز خانه ما ته معلومه ده چې ته د خپل روح خو زما تر درشله راوستی. د هغې د لهجې نه زهر څڅېده. هغې یوه لویه ساه واخیسته او په غمجن اواز یې هغه ته وویل شیربانو یوازې دا خبره نه ده ستا د تېرو 20 کالو حساب هم راباندې ښه دی. نو ما دا ضروري ګڼله چې خپله غاړه هم له تا خلاصه کړم. 20 کاله وړاندې چې مې ستا په لوټون کې کومې هلې ځلې کړي دي هغه در وښایم. خپله بېوسي او بېګناهي. بس سرفراز خانه بس. هغه لکه د بم وچاوده. تر نن 22 کاله پس ما له دې خبرې سپیناوی کوي. کنې تا زما سره بېوفایي نه ده کړې؟ ته ما له زما تار لوپټې حساب راکول غواړې؟ ډېر ښه سرفراز خانه ډېر ښه. لوړ سرمایهدار یې که نه؟ په حساب کتاب ډېر ښه پوهېږې. ته خو زما د بېوزلۍ د یوې لمحې حساب هم نسې راکولی. ته زما د پرهر خپو د یوې اڅخي حساب هم نشې راکولی. ته زما د غني غني وجود او ژوبل زړه د یوې ستړي حساب هم نسې راکولی. وخت چې زه 22 کاله په کومو غنو راښکلی یم ته د هغې اندازه هم کولی نسې. ژوند زما په بدن کې کومې ستنې ټومبلي دي ته د یوې ستنې د 1000 مزاله کولی نسې. شیربانو لکه د هسټریا ښکار شوې وه. هغه په یوه چغه سرفراز ته لګیا وه. ته خو سړی وې ځان له دې کوره مات کړه او پس ته هر څه دې هېر کړه. زما د ځمکې په مخ بې له تا بل څوک پاتې و. ما در په در خاورې په سر ستا په لټون کې خپله ګل ځواني ایره کړه. تا له څه پته ده چې ما هر ماښام د زړه په مزار ستا د انتظار ډیوه بله کړې ده او هر سهار مې ستا د نامې په قبر خاورې اړولې دي. ته چې په خپله ماڼۍ د خپلې ښځې او لور سره د ژوند په خوږو سودمن وې نو ما د دې ښار په کوڅه کوڅه د ماشوم بچي سره ستا د پرونو خاپونه لټولي دي او نن ته ما سره د حساب خبرې کوې. هغه نیمزاله شوه او د هغې اوښکې لکه د یو بهیر په شکل د هغه په مخ او ګریوان را خلاصې شوې لکه چې د مودو زاړه بندونه یې مات کړي وي.
سرفراز پښیمان او سرکوزیا ناستو. یوه لحظه پس یې په غریوژن اواز کې وې شیربانو ما هم ته په میاشتو لکه د لیوانو لټولې. الله ګواه دی چې تر کابله ستا په لټون کې تللی خو چې ومې نه موندې نو زړه مې په دې صبر وکړو چې جوړې ته هم لکه چې د خپلې کورنۍ د حالاتو د غضب ښکار شوې ما ته مړه ګڼلې وي شیربانو نو ځکه مې بیا واده له سر کېښودو که دا مې ګناه وه نو دا ګناه خو بیا تا هم کړې ده که نه. شیربانو د هغه په آخري خبره داسې په خندا شوه لکه چې بلاګان چېرته په ورانه مقبره کې په یو ځای وخاندي. خپله بې وفا وي نو ما ته هم د بې وفایۍ پیغور راکړو. په ما او تا کې ډېر فرق ده سرفراز خانه. ما تر دې ته به ستا د مینې پت پاللی دی. تا تر اوسه زما دا تپوس ونه کړو چې زما د زرګ پلار څوک و مړ دی که ژوندی دی. هغه شیربانو ته حیران کتل لکه چې په سترګو کې ترې پوښتنه کوي. نو بیا واوره چې ما تر اوسه واده نه دی کړی خپل پیغور در سره واخله. زه تر ننه ستا د یوې واده په نامه پیغله ناسته یم بې وفا انسانه. هغه لکه د ګوزنیانو په ټول وجود را پیدا په خوله یې زګونه راغلي او په سترګو کې د قهر او غضب لمبې بلېدې. د سرفراز خوله او سترګې وازې وې. ناڅاپه هغه ته رایاد شو هغه د واسکټ جیب ته لاس ترنه کړو او هغه ډبی یې له جیب راوویستو چې هغه په ګاډي کې هم کتلی و. دا وګوره شیربانو ستا د امانت ما تر اوسه لکه ستا د مینې ځان سره سنبال ساتلی دی. هغه د ډبي نه سر پورته کړو او په دوه ګوتو یې په هغې کې پروت یو مات میخکې را پورته کړو او د لاس په تلي کې د هغې په وړاندې کېښودو. شیربانو دا هغه میخکې چې د پغمان د شینغرو ډل په پالنګ کې ستا د پوز نه لوېدلی و. ځکه بې وفا وې نو تر اوسه به مې ستا د امانت لکه سپېڅلي صحیفې ځان سره نه ساتلو. هغه لکه شیربانو د خپلې وفا ثبوت مخې ته ایښودی وي. شیربانو بیا لکه د شیشه کې په بلاق وخندل. سرفراز خانه ته زما د مات میخکې په سنبال ساتلو د وفادارۍ دعوه کوي او ما ستا راکړی یو غټ انساني امانت تاله سنبال ساتلی دی د هغې تفوس را نه کوي. بدنصیبه پلاره ته به کله زما د زرګ پاک له تپوس کوي چې دا څوک دی ما چې واده نه دی کړی دا غټ زلمی زوی مې له کومې رابړی دی. تا خپله وینه ونه پېژنده تا له د هغه په کړه وړه کې خپله څېره نه ښکارېږي. د هغې اواز په ژړا کېناستو. د سرفراز د لاس د هغې میخکې پرېوتو. هغې په لړزنده اواز د هغې نه تصدیق وکړو زرګ زما زوی دی. هغه بیا په چغه شوه او بې وفا انسانه زرګ ستا د خیرن وجود هغه خیره دی چې تا د انقلاب په شپه زما په لمن پرېښی و. دا هغه توکاڼې دي چې تا زما په روڼ تندي توکلي وو او وخت نن ستا په سیاره وتپل. دا توکاڼې به اوس ته سټې. د سرفراز خپو لاسونو نه ساه ووته نو زرګ د زرشال رور دی. هغه بیا وخندېده او سرفراز خانه د ګناه ونه شنډه نه وي. زموږ د ګناه ونه د خپل تخم نه زرغونه شوې ده او هسکه غړۍ ولاړه ده او ستا خپله لور د هغې خور د دې ونې سیوري ته خوب کول غواړي. هغه د خپله ځایه ودرېدو او د شیربانو په خپو کې کېناستو. په ډډ اواز د هغه نه بیا تپوس وکړو شیربانو زرګ رښتیا زما زوی دی؟ هغه په دواړو لاس د هغې ګوډې ونیولې. هغې په خپل لوپټه سترګو اوښکې او د اوښکو ځګونه پاک کړه او د هغه لاسونه یې د خپلو ګوډو نه دیکه کړه. زما د په هغه ذات قسم وي چې د ساګانو مالک دی چې زرګ د تا اولاد دی. اوس به تاله معلومه شوې وي چې ما د ورور او خور تر منځه ولې د خپلو پویو د سوګند دیوال وهلی دی. زه لا تر اوسه د خپلې ګناه په اور کې سوځم. د خپل زوی څنګه د عمري ګناه په اور سوځولی شم؟ ځه له دې ځایه لاړ شه او خپله لور له دې ځایه دومره لرې بوځه چې زرګ د وجود باد هم پرې ونه لګېږي. دا د وخت فیصله ده چې موږ ټول په منلو مجبور یو. سرفراز یوه لحظه په ځمکه ناست و. بیا د خپل وجود پیټه د خپو په اوږه بار کړو او د وره په لور داسې روان شو لکه چې د شیربانو نه نه بلکې د ژوند نه یې شکست خوړلی وي. بهر د کور په انګړ کې د ماښام تروږمۍ د شپې په دورشل ولاړه وه. هغه یوه لحظه د انګړ په منځ کې ودرېدو لکه چې شیربانو ته څه ویل غواړي خو بیا په مړغېږنو قدمونو د دروازې په لور روان شو لکه چې د وینا څه پاتې نه وي. شیربانو هغه ته شاکړې په برنډه کې ولاړه پاتې شوه. یوه لحظه پس هغې د ګډ سټارټ کېدو اواز واورېدو لکه چې له خوبه راویښه شوه. ناڅاپه د هغې پام د برنډې په میز پرتې لفافې ته راوګرځېدو چې لفافه یې وسپړه ده نو په هغې کې د شوګر هغه دوايانې وي چې هغې زرګ ته راوړلو دپاره وینا کړې وه. د هغې زړه درز نارې کړو او د وجود نه یې وینه داسې وتښتېده لکه چې ساه ترې ختلي وي. اووه څلوېښتم باب
زر چې د میډیکل سټور نه د مور دوايان ترلاسه کړې او پس ته نه سړک نه خپل کوڅه کې راتاو شو. نو د لر نه د خپل کور مخ ته ولاړ غ تور موټر ولیدو چې ټوله کوڅه یې بنده کړې وه. تاسو کېدای شي هغه چې ګاډي ته نږدې ورغی نو سرفراز جدون ګاډی وپېژندو ځکه چې زرشال په دې ګاډي کې د ډرایور سره یونیورسټۍ ته راتله. د هغه زړه ته وړومبی خیال خو دا راغی چې جوړ زرشال د هغه کر راغلی ده. دا څنګه کېدای شي هغه بس ما کور ته څنګه راځي. هغه زر د خپل تم نفي په خپله وکړه او بیا په ګاډي کې ډرایور عام نه و. نو بیا دا څوک کېدای شي. هغې په شش و پنج کې د کور دروازه ودیکله نو ور بیرته شو. د مور نه مې بیا زنځیر لګول هیر شوي دي. دا د شیربانو زوړ عادت و. هغه چې تر انګړه تلو نو د کمرې اوچت اواز د خپلې مور د خبرو اوازونه تر غوږ شو. هغه خپنیولی شو. تر 2 کاله پس ما له دې خبرې سپیناوی کوي. کنې تا زما سره بېوفایي نه ده کړې. ته ماله زما تار لوپټې حساب راکول غواړې. ډېر ښه سرفراز خانه ډېر ښه لوړ سرمایهدار یې که نه په حساب کتاب ډېر ښه پوهېږې. ته خو زما د بېوزلۍ د یوې لمحې حساب هم نسې راکولی. ته زما د پرهر خپو د یوې اڅخي حساب هم نشې راکولی. دغه خپې لکه چې په ځمکه خاښې شوې. د مور د ژړانګو آوازونه د هغه تر غوږو راتله. هغه ته داسې محسوسېده لکه چې څوک ورته په غوږونو کې سیکا اړوي. هغه نن د خپلې مور د خولې نه دغه ترخه حقیقتونو زهر ګوټ ګوټ څښل چې خپل ځان او خپل وجود ورته اجنبي ښکارېدو. په کمره کې اوس قدرې خاموشي خوره وه. د مور د نرو نرو سلګو اواز یې راتلو خو چاپېرچل لکه چې د شیربانو وړې وړې سلګۍ په خپل تار لمن کې راټولولې خو نه راټولې دي. هغه د مور د وایم لفافه د برانډې سر ته پروت د یو میز په سینه کې خوده او په لړزنده قدمونو د خپلې کمرې په لور روان شو. یوه لحظه پس هغه د چا د ښکالو اوازونه واورېده. هغه خپلې من خپې ځان پسې راښکره او د کړکۍ پرده یې پورته کړه. د ماښام په لړزنه تروږمۍ کې هغه سرفراز جدون ولیدو چې یوه لحظه د انګړ په منځ کې ودرېدو لکه چې څه ویل غواړي. خو بیا دروازې په لور داسې روان شو لکه چې د ویلو څه پاتې نه وي. ښه نو سرفراز جدون صاحب ته زما پلار یې. هغه ته رایاد شو چې د هغه مور په سکول کې د هغه د پلار نامه سرفراز خان لیکلې وه. د هغه زړه د پلار په نامه د مینې په ځای د کرکې نه ډک شو. د هغې په غوږونو کې د مور کرکژن اوازونه انګازه شو. واو بېوفا انسانه زرګ ستا د خیرن وجود هغه خیره دی چې تا د انقلاب په شپه زما په لمن پرېښی و. دا هغه توکاڼې دي چې تا زما په روڼ تندي توکلي وو او وخت نن ستا په صحرا وتپل. دا توکاڼې به اوس ته څټې. ناڅاپه د زر خولې د دوکانې راغونډې شوې. د هغه زړه غوښته چې د کمره نه بهر په منډه ووځي او د هغه په سپینه جامه اختو دوکانې وتوکي. خو دغه وخت هغه د ګاډي سټارټ کېدو آواز واورېدو او هغه خولې کې دوکانې داسې له ستونې تېرې کړې لکه چې ژوند ستونې هغه له ځانه تېر کړی وي. هغه ته د خپل وجود نه د کرکې شدید احساس کېدو. هغه په راپاند لاسو د کمرې کړکۍ بنده کړه او بیا د کمرې ور هم کونډه کړو او په تورتم توره تیاره کې خپل پالنګ ته داسې پرېوتو لکه چې د اسمانه ځمکې ته ښکته را پرېوتې وي. اته څلوېښتم باب. د هغې د لاسو نه د خپلو دوایانو لفافه ښکته پرېوته. د هغې زړه لکه د پاڼې رپېدو اسنه چې زرګ زموږ خبرې اورېدلې وي. ناګهانه د ور کونډه کولو اواز د هغې غوږونو ته راغلو. هغې بې اختیاره زرګ د کمرې په لور سترګې کږې کړې. د هغه د کمرې دروازه بنده وه. هغې په راښکلو خپې د هغه تر دروازې ورسولې او ورته یې دیکه ورکړه. ور لرې نه شو لکه چې هغه زموږ ټولې خبرې واورېدې. هغه زما په لمن لګېدلی تور هم ولیدو. سرفراز او زرشال سره د خپلې کرکژنې رښتې نه هم خبر شو. زما حساس او جذباتي زرګ به په یو ځای دا دومره تراخه حقیقتونه څرنګه وزغملی شي چېرې د هغه زړه پړقونه شوي. چېرې هغه د خپل ځان سره څه ونه کړي. هغه د دروازې خواته ولاړه وه او رنګ بوږنونکي خیالونه یې د مزغو په انګړ راکوزېده. د اخري خیال خو یې غونې زیګ زیګ کړه او هغې په راپاند لاسو هغه ته ور وډبولو. زرکه زویه ته راغلې ور لرې کړه که نه. په ژوند کې وړومبی ځل هغه د مور د خوږ اواز نه کرکژن غوندې ښکارېدو. ښه ده مورې چې تا هم خبر شو چې زه له هر څه خبر شوی یم. هغه په زهرجنه لهجه کې ځان سره وګوڼېدو. شیربانو هغه ته په ور ډبولو ستړې شوه. د ماښام تروږمۍ د تورې شپې څادر کې ځان نغښتی و. د هغو په کور کې د رڼا یو بڅری قادر هم نه ټوکېدو. هغې به د ماښام سره سم د کور ټول بلفونه بلول. خو نن د هغې په انګړ کې ستور رڼا هم نه ځرېده. د زر د کمرې دننه هم توره تیاره وه. د سګرټو بوی او لوګیا د روشندان نه لارې د هغې تر سپېږمو راتلو. دا یوازې ثبوت و چې د هغې ترهېدلي زړه ته یې ډاډ ورکولو چې د هغې د زړه سر سلامت دی او د هغې خبرې اوري.
هغه د زرګ سره د مخ لګېدو جوګه نه وه پاتې. هغې نن په نازونو او نیاز بیختونو لوی کړی کې یو زوی بایللی و. هغې ته پته وه چې زرګ به هغې ته په ډکه خوله کله مور ونه وایي. هغه په برنډه کې د یو سره تر بله په یوه خپله که چې په وره کې پسې ګرځېده د هغې نه خپل ماشوم زرګ ورک شوی و. هغې ته رایاد شو چې په ماشومان یو ځل زرګ له کوره وتلی و. د هغې سترګې یې تورې کړې وه او بېدرګه شوی و. په هغه ورځ هم شیربانو دغسې ناقه لاره وه او لکه د لیوانو هغه پسې بې صدره بې پړدې نه پلی ګرځېده. ولې د هغې دا بېدرکي څه بل رنګې وه. هغه یو ځلې بیا د هغه د وره سره ودرېد او هغې له یې ور وډبولو. سترګه زویه ور لرې کړه، ما سره خبرې وکړه، پاته پت راته ووایه. کنځل بیا نه وکړه خو ما سره خبرې وکړه. هغې یو ځلې بیا په ساندو ساندو په ژړا شو او د هغه د دروازې مخ ته په فرش کېناسته. هغې خپل مخ سر د خپل ګوړو په سر ایښی او ټول ویښته یې داسې ببر وو لکه په هدیره کې چې یو شیشکه د قبرونو تر منځ یوازې ناسته وي. یو کم 50 باب. هغه په ملاسته نوی سیګرټ بل کړو او زړه پورې کش چې داسې راښکلو لکه چې د ژوند ټول تراخه حقیقتونه د پیپړو په لاره تر اډونو ورکوزوي. هغه د مور ژړا فریاد اورېدو خو د هغه ژبه د کرکې په تالونه ختې وه. د هغه په ګوګل د اګاهۍ اور بلېدو، د اګاهي چې هغه یې په توده دوزخي ځمکه ودرولی و. خپونه تر سره د هغې ټول وجود نه د ادراک لمبې تاوېدې. د زړه په کور بلې غرغنډې تر سترګو راتلې او د هغه سترګې لکه د سیګرټو بلېدې. هغه لکه د چین سموکرانو په شان د یو سیګرټ نه بل سیګرټ داسې بلولو لکه چې خپل یو غم بل غم ته سپاري. ښه نو لکه زما مینه سرشال زما وینه نه. دا نوی خیال لکه د یو شیشناک په شان چجه کړی د هغې مخې ته ولاړ و. هغه په خپل پالنګ کې اړخ بدل کړو. د اړخ بدلېدو سره د هغه د لاسونو سیګرټ ټوټه ښکته په قالین پرېوته. هغه یوه لاسه بېخوده پرېوتې سیګرټ ته په ځیر کتل خو چې کله سیګرټ د خولې وړ د قالین په سینه بل شو نو هغه د پالنګ پاسې او لوګېدلی سیګرټ یې په سوي قالین پورې په خپله څپړۍ داسې ومږلو لکه چې زرشال سره خپلې نوي رشته د خپو د لاندې مږي. بیا یې د سیګرټ ډبي ته لاس کړو. د هغې نه یې اخري سیګرټ داسې په احتیاط راوویستو لکه چې د زرشال خیال یې د زړه نه ګوتو ته راغلی وي. د کمرې د وروستي اړخ د دیوال کړکۍ یې پرانیسته او خالي د سیګرټ ډبی یې بهر ګلی ته ګزار کړو. د مني شپه وه، د یخې هوا یوه څپېړه یې داسې په مخ راغله لکه چې د وخت څپېړه وي. بهر په کوڅه کې چوپه چوپتیا وه. د کوڅې سر ته د سرکاري بلف ژېړه رڼا لکه چې د غم په لړه کې نغښتې خورېده. د لرې نه چېرې د کوڅه ډبو سپو اوازونه په یو تسلسل سره داسې راتله چې د دې غمژن ماحول یوه برخه وي. ټول جهان په خوب وده و. داسې ښکارېده لکه چې په ټوله دنیا کې هغه یوازې د شوګیرې په صلیب ځوړند وي. هغه په ګوتو کې نیولي اخري سیګرټ د تیلې ووهل او د تماکو نوې لوګیا یې پیپړو ته ورکوز کړو. د هغه د سترګو په پړده هغه منظر وځلېدو چې د پی ټي ډي سي د هوټل په کمره کې هغه په وړومبي ځل زرشال په سپېڅلي وجود د خپلې مینې وړومبی مهر لګولی و. هغه خپل سر داسې وڅنډلو لکه چې د هغې تصویر رنګونه د هغه په سترګو کې نقش وو. د زرشال هغه سرې یاقوتي شونډې د هغه په لیمو کې لکه د بلې ډیوې هغسې رپېدې. هغې چې د زرګ د شونډو په لمس خپلې سرې سترګې هغه ته غړولې وي نو هغه د بېخودۍ او خود په سرحد ولاړه وه او بیا هغه خپلې دواړه سترګې پټې کړې. نه داسې نشي کېدی. ناڅاپه د هغه د ګوتو نه سیګرټ ښکته کوڅې ته پرېوتو او هغه په دواړو لاسو خپل مخ په څپېړو ووهلو. د هغه ټول وجود د څپېړو د سیلې او د اوښکو د باران په ضد کې و. زه د رشتو تقدس مجرم یم. زه د حیا او د پښتو قاتل یم. هغه د ځان د سر ویښته شو کول. ته د خپل ژوند په اوږو بارې زرګ، ته د رشتو په لمن داغې زرګ. ورک شه له دې ځایه، ورک شه، مړ شه. تا له بس نو مرګ ښه دی. ته مړ شه زرګ، ته مړ شه. د هغه په خوله ځګونه راغله او د سترګو نور یې لکه وتښتېدو او بیا ناڅاپه د هغه مزغو ته شمشتوکي هم سره نزدې د کچک کور په تیخانه کې شوې فیصلې را یادې شوې. هغه فیصلې چې هغو ټول تحریک لپاره د سرونو ورکولو سوګندونه هم پکې شامل وو. هغه فیصلې چې ځانمرګي بریدونو لپاره یې د ملګرو نامې هم لیکلې وې. هغې خپلې سترګې وغړولې. هغه ته په توره شپه کې د رڼا بصر په نظر راغلی و. د هغه سترګې نوي خیال په برېښنا ړندې غوندې شوې. د هغه په خالي سترګو کې د وحشت ساجیبه غوندې بوږنونکی تاثر راټوکېدو. هغه د فیصلې صلیب نه ښکته راکوز شو. هغه فیصله کړې وه او زرشال او دا زما د نکړ د جرم سزا ده. زرشال، زما ستا ترمنځ تېر غیر فطري وختونه زما ستا د پلار د هوس اولادونه دي. دا ناجایز اولادونه به وژل غواړي. زرشال، زه به د ځان سره دا ټول وژنم. ته ووایه زما فیصله ټیک ده که نه؟ زرشال د هغه وړاندې ولاړه وه.
او هغه ښکلې او ښایسته چې د ورکېدو ویره یې د موندلو د خوشحالۍ نه زیاته وه. د هغې شونډې مسکۍ وي خو په سترګو کې یې غټې اوښکې لکه د مرغلرو ځلېدې. د هغې په لاس کې یو کاڼی و. زرک هغې ته په لیواله لیونتوب وویل زرشال ما په دې کاڼي سنګسار مړ کړه ما ووله. هغې په خپل غریبژن اواز هغې ته وویل زرک واخله په دې کاڼي ته په خپله ځان سنګسار کوه مړ شه. د هغې په ویړ تلې کې د هغه د نامې کاڼی د هغه په انتظار پروت و. هغه دا تور کاڼی د هغې تل نه ډېر په عقیدت او احترام پورته کړو او په دواړو شونډو یې داسې ښکل کړو لکه چې زرشال د ښکلولو کفاره ورکوي. پنځوسم باب د سهارخیزه زیړی لمر کچه پلوچې د پېښور صدر د دنګو امارتونو په دیوالونو راکوزې شوې وې. د صدر ټول مارکیټونه لا په خوب ویده وو ځکه چې د دې علاقې ټول دوکانونه د شپې تر ناوخته کاروبار وکړي او بیا تر غرمې بند پراته وي. د سکولونو د ماشومانو ګاډي او سرکاري ملازمانو پیاده او په ګاډو کې تګ راتګ کېدو خو رش لا هغسې زیات نه و لکه چې د چوټۍ په وخت کې په یو ځای د ګاډو د تګ راتګ نه جوړیږي. د اکتوبر میاشت وه خو په سهار او ماښام کې یخنۍ ورو ورو خپې راغځولې وې. د ایراني کنسریټ په خوا کې هغه چوک چې یوه لاره تر صدر ته راځي دا وخت د بشپړه رش ځای و. د یونیورسټۍ ټول ګاډي او بسونه هم په دې چوک تېرېږي ولې رش ځکه هم زیات شوی و چې دا وخت د فوزي ګاډو یو قافله هغه سړک ته تاوېده چې وړاندې د پېښور ټي وي سټېشن مخې ته تېرېږي. د قافلې وړومبی جیپ چې په چوک راتاو شو نو چوک ښي اړخ ته د سټېډیم د اړخه نه یو نری نروچک یو دنګ زلمی د قافلې خوا ته ور روان شو. زلمي له ځانه څادر تاو کړی و چې د هغه نیمه څېره هم پکې پټه وه. د هغې یوه غټه سترګه او د ګڼو تورو بریتونو یو برید د څادر نه ښکارېدو. هغه په لنډ ځان د قدمونو د فوټپات نه ښکته کوز شو. په سړک کې 2-3 ګامه پورته کړه او پوځي قافلې ته چې څومره نږدې تللی شو نو ورغلو. تر دا وخته د قافلې 2-3 ګاډي د هغه نه وړاندې تللي وو او نور لا په چوک راتاوېده. د سړک بلې غاړې ته په ګاډي کې سور یو سړي دی په نظر کې راخیستی و چې دا زلمی په سترګو ړوند خو نه دی چې نیغ په نیغ پوځي قافله ورخیږي. ناګهانه زلمي خپل څادر وغورځولو او خپل دواړه لاسونه یې داسې خواره کړه لکه چې ګاډو ته د ودرېدلو اشاره کوي او بیا یو داسې هیبتناکه درز شو چې د پېښور ښار تر لرې علاقو یې د خلقو غوږونه کاڼه کړه. د ژوبل انسانانو دړمنې کریکې او د کارغانو مارغانو کوکارې سره یو په بل ګاډي وړې شوې. د فوزي قافلې 3 ګاډي خو بیخي د سوځېدلو ډانچو په شکل کې لوګېده او په ګاډو کې د سورو خلقو د وردۍ ټوټې او د تن غوښې پورته په ونو د بجلۍ په تارونو پورې زنګېدې. چاپېره ولاړو نورو ګاډو ته هم زیان رسېدلی و او بې شمېره خلق زخمیان وو. هغه ګاډي کې سور سړی چې دا زلمی په نظر کې اخیستی او د خپل ګاډي په ماته شیشه زخمي شوی و خو هغه د خپلو زخمونو نه بې پروا نورو خلکو ته په چاړۍ ژبه دغه یوه خبره کوله چې دا خودکش حمله وه. ما هغه ولیدو چې لاسونه یې خواره کړه او زه ځان یې والوځولو. دغه ژبه د هیبت نه بیا نښته د سوځېدلو جیبونو سره د سړک غاړې ته په وینو لړلی یو سر پروت و چې تنه ور پورې نه وه. د هغه خوله او سترګې دواړه وازې وې. د سترګو تورې تښتېدلي وو او په شونډو پراته ګڼ بریتونه یې سوځېدلي وو. د هغه خوله داسې وازه وه لکه چې د ګڼو خلکو نه ګڼ تپوسونه کول غواړي. د هغه بېستره تنه په وینو لړلې سوځېدلې سړک دواړه غاړې داسې پراته وه لکه چې د سړک تورې کرښې اندام ویشلی و. دا په پښتنه خاوره د جنګزاد وړومبی ځانمرګ جنګزاد ناول په همدغه ځای باندې پای ته ورسېدو. تاسو په دغه کیسه کې د یو ناجایزې مینې په اړه باندې پوه شوئ. سرفراز او شیربانو یعنی د زرک مور او د زرشال پلار دواړو سره په خپلو کې په کابل کې مینه لرله. د هغې دواړو ترمنځ په کابل کې د انقلاب په شپه باندې یو ځایوالی وشو. د هغې نه شیربانو امیندواره شوه. سرفراز د یو مشکل د وجې نه پېښور ته راغلی و. شیربانو که څه هم په هغې پسې ډېره وګرځېدله خو اخر هم په هغه پسې پېښور ته راغلې وه. په قصه کې بیا د زرشال او د زرک د مینې خبرې کېږي. په پای کې بیا په دې باندې پوهېږو چې زرشال او زرک سره په خپلو کې خور او ورور دي او لکه د شیربانو په وینا د دوی د ناجایزې مینې سزا اوس باید د دوی اولادونو لیدلی وي. کله چې زرک خبر شو چې سرفراز د هغه خپل پلار دی او زرشال د هغه خپله خور وه نو هغسې هم د جنګ خوښو ګوندونو سره یو ځای ګرځېدلو او د ځانمرګي برید لپاره ځان آماده کو او په پېښور کې ځانمرګي برید وکړو. نو دغه ناول په همدغه ځای باندې پای ته ورسېدو.
هیره دې نه وي چې د جنگزاد ناول د لیکوال د زوی سره چې کله ما رابطه وکړه نو هغه ما ته وویل چې په دغه ناول کې چې کوم دوه اصلي کرکټرونه یعنی زرک او زرشال نو هغه د زرک نوم چې کوم دی دا اشتباهاً ما زرک ویلی او اصل کې د لیکوال په اند باندې دغه نوم چې دی زرک دی یعنی زرق کوم چې موږ هغه زرورق ورته وایو او جنین نوم چې دی زرشال نو زرشال یعنی زرین شال او زرق یعنی هغه زرورق هغه کومه طلا چې وړه وړه شوي وي او موږ په ودونو وغیره کې استفاده کوو که نه زرق چې ورته وایي نو د لیکوال نه دې هم بخښنه وي او تاسو هم باید په اخره کې په دې باندې پوه شئ چې دا زرک نه زرق و دا کرکټر نو هیله لرم چې دغه داستان نه به تاسو خوند اخیستی وي او په داستان باندې به مو سر خلاص شوی وي نو تر هغه چې بل نوی کتاب ستاسو په خدمت کې شروع کوم ستاسو ټولو نه یوه نړۍ مننه کوم چې دغه داستان مو سره تعقیب کړو او همدارنګه د میا لطیف شاه شاهد صاحب نه هم مننه چې دومره ښکلی او په زړه پورې ناول یې لیکلی و نو دا تمام لرم چې د قصې نه به مو د خوند تر څنګ فند هم اخیستی وي نو تر بیا چې ستاسو کوربه عزیز کاروان ستاسو په خدمت کې حاضرېږي تاسو ټول په لوی الله باندې سپارم ښه شپه د الله په امان